او دا په کې زموږ سره دی ساده گاډی 2010 ماډل دی ساده دی او دنه بیج راغلی دی او بل په کې دی زموږ سره دا په کې مینول دی دا هم 10 ماډل دی او 4x4 دی 2007 ماډل دی او ګری کلر دی او دا هم ډېر ښکلی زبردست گاډی دی او دا هم 7 ماډل دی دا هم وایټ کلر دی او 4x4 دی السلام علیکم زماده پی زماده یوټیوب کتونکو مرګر نن سره ټول رشونه سره نن شیر کوم او کوم مرګر چې خواهش لري د جیپانو ناغه ته رامخه ته شي او ګاډي برتم خایما او ماډل برتم وایما دا پکې زموږ سره دی 2010 ماډل دی او ایکو موډ پکې هم راغلی او ګاډی ډېر ښکلی دی بالکل فریش ګاډی دی او دا پکې زموږ سره دی ساده گاډی 2010 ماډل دی ساده دی او دنه بیج راغلی دی او بل پکې دی زموږ سره دا پکې مینول دی دا هم 10 ماډل دی او 4x4 دی دا بالکل 10x10 گاډی دی او دا پکې زموږ سره دی بل دا 2008 ماډل دی او 4x4 دی ګاډی دا بالکل فریش گاډی دی او د جاپان استعمال دی او دا پکې زموږ سره دی 7 ماډل 4x4 دی دا هم ډېر ښکلی گاډی دی او دا پکې دی زموږ سره 7 ماډل دا هم 4x4 دی گاډی ډېر زیات ښکلی دی زبردست دی او ملګرو دا پکې ګری کلر دی 2007 ماډل دی او ګری کلر دی او دا هم ډېر ښکلی زبردست گاډی دی او دا هم 7 ماډل دی دا هم وایټ کلر دی او 4x4 دی او دا پکې 7 ماډل دی دا هم 4x4 دی نو زموږ سره ټول رشونه دي یوه دانه پکې صرف ساده دی او نور پکې ټول فور ویل ولاړ دی نو دا صرف د جاپان استعمال دی دا دیزی به استعمال نه او چا ته پکاري دا بازان کارزون په ځخیل کې ولاړ دی او گاڑی به بالکل په ګارنټۍ یې خاوره هیبیسو دا بالکل 100% په ګارنټۍ یې او کوم نوی نوی گاڑی چې راځي دا سواد کار روډ په شیشه برته مو ښایو نو پیج به سره د ملګرو سره شیر کړي کوم نوی نوی گاڑی چې راځي نو هغه به تاسو ته مونږ اپلوډ کوو نو ملګری دا وو زموږ سره 4x4 رشونه او اسمان لرا کې اجازه ته د لوی الله پامان